دا غزل مې خپل یار ته لیکلی چې په دې دنیا کې نشته دی وفات شوی دی آمین نو هغې پسې مې یو غزل لیکلی دی چې یو دوه شعرونه ترې مخکې دي چې ژوند سره مې مینه ختمه شوې ده ژوند سره مې مینه ختمه شوې ده اوس خبره سپینه ختمه شوې ده او ستا په بېلتانه مې زړګی څیرې شو زیړ شوم زما وینه ختمه شوې ده او غزل دی چې ستا جدایۍ کې خو مې ستوري د اسمان کتلي ما پکې شپې هم په قسم د هجران کتلي ستا جدایۍ کې خو مې ستوري د اسمان کتلي ما پکې شپې هم په قسم د هجران کتلي ته چې له حد ته کوزولې ما سلګۍ وهلې په دغه ورځ باندې مې چغې ټول جهان کتلي ته چې له حد ته کوزولې ما سلګۍ وهلې په دغه ورځ باندې مې چغې ټول جهان کتلي اوس خو دې مړ شم داسې ژوند نه راته مرګ ښه دی په ژوندانه مې تکلیفونه د خپل ځان کتلي اوس خو دې مړ شم داسې ژوند نه راته مرګ ښه دی په ژوندانه مې تکلیفونه د خپل ځان کتلي په زنکدن کې دا یوه خبره وکړه راته په زنکدن کې دا یوه خبره وکړه راته بېګا مې خوب کې د جنت حورې غلمان کتلي په زنکدن کې دا یوه خبره وکړه راته بېګا مې خوب کې د جنت حورې غلمان کتلي پر هر شو زړه زما د وینو دارې وکړي پر هر شو زړه زما د وینو دارې وکړي چې په ژړا مې نن بېوسه یتیمان کتلي پر هر شو زړه زما د وینو دارې وکړي چې په ژړا مې نن بېوسه یتیمان کتلي جمال الدین او وفادار خواږه یاران جدا شول د شهادت په مرګ مې ډېر ښکلي ځوانان کتلي د شهادت په مرګ مې ډېر ښکلي ځوانان کتلي سالار صاحب شعرونه دي د غزل نه مخکې یو څو شعرونه درته وایم چې د جنتي سکون وږمې نه پاتې شوی یمه د جنتي سکون وږمې نه پاتې شوی یمه ستا د دیدار د قافلې نه پاتې شوی یمه او زما یاران مننه زما یاران په نصیب خو ورته لاړل خدایا زما یاران په نصیب خو ورته لاړل خدایا زه بد نصیبه د کعبې نه پاتې شوی ډېر خیال مننه او یار پکې سر وخوړ او ما پکې مرګ هم ولیده یار پکې سر وخوړ او ما پکې مرګ هم ولیده ژوندی له داسې حادثې نه پاتې شوی یم ډېر خیال مننه او شعر دی چې یار پکې سر وخوړ او ما پکې مرګ هم ولیده ژوندی له داسې حادثې نه پاتې شوی یم خلکو پرې خاورې اړولې او ما نشوې لیدی خلکو پرې خاورې اړولې او ما نشوې لیدی په دغه وجه هدیرې نه پاتې شوی یم مننه خلکو پرې خاورې اړولې او ما نشوې لیدی په دغه وجه هدیرې نه پاتې شوی یم غزل دی چې هیلې به یې خوړلې او وخت به تماشې کولې هیلې به یې خوړلې او وخت به تماشې کولې د ژوندانه سترګو به بل رقم قصې کولې او داسې ورځ هم وه پوره نه وه موږ به سپوره خوړه داسې ورځ هم وه پوره نه وه موږ به سپوره خوړه زموږ ګاونډ کې به خانانو ښې مزې کولې مننه داسې ورځ هم وه پوره نه وه موږ به سپوره خوړه زموږ ګاونډ کې به خانانو ښې مزې کولې او د ارمانونو یو داستانو ختمېدلو چرته د ارمانونو یو داستانو ختمېدلو چرته هر یو ارمان به یې زما زړه کې دمې کولې او د محبت په جزیره کې به په وړاندې تلمه سالار صاحب د محبت په جزیره کې به په وړاندې تلمه لکه نختر به مې په تیږو کې ریښې کولې او څه یو ځواني وه د تهمت پروا مې نه ساتله څه یو ځواني وه د تهمت پروا مې نه ساتله د سرو لمبو نه به مې هم ځان ته جامې کولې او زما پتنګ نظر به یې راوسوځوو زما پتنګ نظر به یې راوسوځوو سرو اننګیو به یې تکې سرې لمبې کولې او چې وفادار نه وی نو خواد به ومه چې وفادار نه وی نو خواد به ومه لکه د نورو په شان ما به هم مزې کولی چې وفادار نه وی نو خواد به ومه لکه د نورو په شان ما به هم ګیلې کولی ستا په وعده ستا په قسم اعتبار نه لرمه
زنو په مار او په لړم اعتبار نه لرمه واه ډیر او جانانه دلته دواړه ښیو پېښور ته مزه لارې د سختې په تورخم اعتبار نه لرمه واه واه ډیر ښه یار جانانه دلته دواړه ښیو پېښور ته مزه لارې د سختې په تورخم اعتبار نه لرمه هسې زما به د عزت جنازه وځي پکې درځمه نه ستاسو په چم اعتبار نه لرمه واه واه دا بیا وایه یار مننه هسې زما به د عزت جنازه وځي پکې درځمه نه ستاسو په چم اعتبار نه لرمه او سالار صاحب شعر اوره چې زه ترې نفرت کوم ما له ټوپک مه راکوئ زه ترې نفرت کوم ما له ټوپک مه راکوئ زه په ټوپک چېرته کې سم اعتبار نه لرمه واه واه ډیر ښه مننه او زما زخمی ژوند ته ټکور دي ستا خوږې خبرې زما زخمی ژوند ته ټکور دي ستا خوږې خبرې زه په طبیب او په مرهم اعتبار نه لرمه واه ډیر ښه یار او زه وفادار د خپل اشنا نه داسې لرې ښیم زه وفادار د خپل اشنا نه داسې لرې ښیم زه غم ځپلی یم په غم اعتبار نه لرمه ډیر ښه زه غم ځپلی یم په غم اعتبار نه لرمه ډیر ښه مننه د یار غمه زوروره خدای دې واخله د یار غمه زوروره خدای دې واخله ای ظالمه ستمګره خدای دې واخله او مونږ دواړه دې جدا کړو کور دې وران شه د بېلتون سپېره نظره خدای دې واخله ډیر ښه او د ښکلا د خاپېرۍ وجود دې نیم که د تورخم توره باډره خدای دې واخله د ښکلا د خاپېرۍ وجود دې نیم که د تورخم توره باډره خدای دې واخله او زما ساوې دې شهیدې کړې په سترګو زما ساوې دې شهیدې کړې په سترګو د کافر حسن سنګره خدای دې واخله او څه د تورو زلفو لومو کې دې بند کړم څه د تورو زلفو لومو کې دې بند کړم زه د خیال نازک وزره خدای دې واخله او وفادار دې په بلا و هیار نشته وفادار دې په بلا و هیار نشته زما ژوند د مروره خدای دې واخله زما ژوند د مروره خدای دې واخله خوږو خوږو یارانو مې د زړونو نه ګزار کړم خوږو خوږو یارانو مې د زړونو نه ګزار کړم وختونو زه له داسې ګړنګونو نه ګزار کړم او په چا چې باوري ومه چې دا به مې هېر نه کړي په چا چې باوري ومه چې دا به مې هېر نه کړي هماغه ښکلي یار زه د خیالونو نه ګزار کړم او کلام یې ترې د صبر تاول او ژړل مې کلام یې ترې د صبر تاول او ژړل مې اغیارو زه له دغه دیوالونو نه ګزار کړم او کلم راته یو داسې تربیت راکړو یارانو کلم راته یو داسې تربیت راکړو یارانو حساس یې کړم زه یې له جنګونو نه ګزار کړم او یو چا به زه د فکر په زانګو کې زنګولم یو چا به زه له کسته د ټالونو نه ګزار کړم یو چا به زه د کسته د ټالونو نه ګزار کړم یو غزل درته بل وایم چې د مرګ غېږ کې پراته دي شاه زلمي خواره واره د مرګ غېږ کې پراته دي شاه زلمي خواره واره په وینو کې لت پت لکه غمي خواره واره او ناصحه د دنیا په یو صحت مې باور نشته ناصحه د دنیا په یو صحت مې باور نشته نږدې نږدې یاران مې کړل مرګي خواره واره او منزل ته به په ډېرو کړاوونو باندې رسم منزل ته به په ډېرو کړاوونو باندې رسم پراته دي راته لارو کې ازغي خواره واره او بیګا شوړې د دوه مینو جنګو داسې ښکاري بیګا جوړې د دوه مینو جنګو داسې ښکاري پراته دي په پالنګ کې مات بنګړي خواره واره مننه بیګا جوړې د دوه مینو جنګو داسې ښکاري پراته دي په پالنګ کې مات بنګړي خواره واره او د حسن له احسانه ورېدلې وفاداره د حسن له احسانه ورېدلې وفاداره لفظونه مې د خیال په اننګي خواره واره چاته ګناه چاته ثواب ښکاري چاته ګناه چاته ثواب ښکاري ما ته خدا مینه عذاب ښکاري ما ته خدا مینه عذاب ښکاري
لږه وفا ډېره جفا ده پکې لږه وفا ډېره جفا ده پکې په مخ د اوښکو مې سیلاب ښکاري ما ته خو د مینه عذاب ښکاري ما ته خو د مینه عذاب ښکاري ډېر په هنر مې ستا تصویر جوړ کړی ډېر په هنر مې ستا تصویر جوړ کړی په دې تصویر کې رنگ د ګلاب ښکاري ما ته خو د مینه عذاب ښکاري ما ته خو د مینه عذاب ښکاري تا چې د سترګو باڼه و راپول تا چې د سترګو باڼه و راپول د یارانې دې نوی باب ښکاري ما ته خو د مینه عذاب ما ته خو د مینه عذاب ښکاري چاته ګناه چاته ثواب ښکاري ما ته خو د مینه عذاب ښکاري زه وفادار د محبت لیونی زه وفادار د محبت لیونی د یار ځواني مې په شباب ښکاري ما ته خو د مینه عذاب ښکاري چاته ګناه چاته ثواب ښکاري ما ته خو د مینه عذاب ښکاري ما ته خو د مینه عذاب ښکاري ډېره زیاته مننه سالار صاحب ستاسو د راتګ یو جهان مننه او دومره بلا لرې نه راغلی په دغه لنډ وخت کې تاسو وخت راویست او زموږ خواته راغلی نو الله تعالی دې ستاسو په عمر کې برکتونه واچوي داسې دا چې دا ستاسو حق دی بیا بیا به راځو الله دې وکړي چې دغه پښتون ولس ته داسې خوښ او غزلې نظمونه تاسو لیکي او دغې ته وړاندې کوئ انشاءالله بیا بیا به راځو الله دې اجر درکړي خوشحاله اوسېږي ډېره زیاته مننه